بسم الله الرحمن الرحیم د 10 ذی الحجه یعنی د غټ اختر لس ورځې چې کومه ته 10 ذی الحجه ویل کېږي دا دومره قیمتي ورځې دي چې تاسو یقین وکړئ پروردگار عالم په قران مجید کې د دې لس ورځو قسم اخیسته والفجر وليال عشر قسم دی د فجر او د لس شپو وليال عشر د لس شپې دا د 10 ذی الحجه چې شپې دي شپې ورځې د دې قسم الله رب العزت خورل دا دومره قیمتي ورځې دي ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام په حدیث شریف کې څه فرمایي چې الله رب العزت په دې ورځو کې اعمال دومره زیات خوښ وي نیک عمل چې باقی په عام ورځو کې دومره الله رب العزت عمل خوښ نه وي چې څومره په دې کې الله رب العزت نیک عمل خوښ وي صحابه ته تاسو کو اے د الله رسوله د جهاد نه هم زیات چګم دی الله رب العزت په دې ورځو کې عمل خوښ وي نو آپ صلی الله علیه وسلم سو فرمایلو چې جی جناب کچری یو کس داسي چې هغه جهاد بلار شي خپل مالوم ځان سره شي خپل ملار شي او د دې حد پوری چې هغه مالوم قربان کی او خپل ځان هم قربان کی د الله رب العزت بلاره کی د دین هم زیات چګم دی الله رب العزت په دې ورځو کې نیک عمل کول دومره زیات محبوب دي نو تاسو یقین وکړئ چې د څومره قیمتي ورځې دي الله رب العزت موږ تاسو ته راکړي او دا الله رب العزت موږ تاسو ته مقرره کړي چې زما د بندگان زما په نافرمانی کې مبتلا دي زما د بندگان چې دوی ما پیدا کړلی د یو حقیر نطفینا او بیا موږ طاقت ورکړل او صحت موږ ورکړل دومره ځان نعمتونه موږ ورکړل او دا بندگان زما په نافرمانی کې مبتلا دي زه یو سیر کړم ما داسې مقی الله رب موږ تاسو ته راکړي چې زما د بندگان ما تر تم توجه شي او زمانه معافي غواړي او په دې حال کې راشي زما خواته چې په دې حال کې راشي چې زه راضي ما زه راضي ګړې ما په دې حال کې راشي ځکه الله رب العزت خپل د هر بنده سره ډیر زیات محبت کی الله دا نه غواړي چې زما د بندگان زما په نافرمانی کې مبتلا شي زه د دونه ناراض نشم نو په دې وجه باندې الله رب العزت داسې موقع موږ تاسو ته راکړي وړي چې کوم باندې موږ تاسو لپاره ګوري چې زما د بندگان سوګي توبه استغفار وکي ما طرف تراشي او زي معاف کوم نو بهرحال په دې ورځو کې الله رب العزت چې کوم عمل لغړي زیات خوښي په دې شپو کې الله رب العزت چې کله انسان عمل کې بحری شریف کې راځي چې د 10 ذی الحجه په یو شپه کې هم یو انسان عبادت وکي نو دا د ليله القدر شپې نه ثواب لري یعنی دا لس شپې دي او په دې لس شپو کې کچري په یو شپه کې تا عبادت وکړي او د ليله القدر د شپې مرا ثواب تاسو ته ملاوي شو څومره غټه فائدې خبره ده ليله القدر خو صرف شپه ده په رمضان مبارک میاشت کې راځي دا لس شپې موږ تاسو ته الله رب العزت راکړي او کچري لس شپې موږ تاسو عبادت وکړو نو څومره غټه د ثواب خبره ده ليله القدر خير من الف شهر ليله القدر هغه د هزارو میاشتونو چې افضل ده او دا نه لس شپې دي په دې کې موږ تاسو عبادت وکړو نو څومره غټ ثواب دی نو بهرحال په دې شپو ورځو کې موږ تاسو ته کم اعمال پکار دي کم اعمال کول پکار دي اول دا چې توبه استغفار وکړي خپل ځله به صفا کړي الله رب عزت موږ توبه وکړي الله رب عزت موږ معافي غواړي او هغه خلک چې کوم خلکو حقوق تاسو غصب کړی کوم خلکو ته تاسو چې تکلیف او نقصان رسول له دا هغه سره خپل روغه سله صفای به وکړي هغه به معافي خپل ځله به صفا کړي او خپل درب نه معافي غواړي ځکه چې حقوق العباد الله رب عزت نه معافي د بندگانو چې حقوق دي تاسو د چا حق غصب کړی وي تر څو پورې هغه انسان نه معاف کړي الله دې نه معافي د هغه معافي غوښتو هغه د خپل ځله صفا کول خپل درب نه چې معافي غوښتو د الله حضرت نافرمانی دا یو کار بداو کوي دیم کار بدا کوي په دې لسرو کې اسی هم خپل معمول پکار دي چې فرض منځونه چې الله حضرت طرف نه چې فرض احکامات دي هغه په یو صورت کې هم سره پاتې نشي نو د فرض منځونو چې کوم دي اهتمام کول او صرف د فرض منځونو اهتمام نه بلکې ورسره سره چې د نفل اهتمام هم کول او دغه شانتي په دې شپو ورځو کې موږ څومره زیات ذکر کولای شو لا اله الا الله استغفر الله او د دین علاوه چې کوم دي الحمدلله لا اله الا الله الحمد لله الله اکبر د دې اهتمام کو لا اله الا الله الحمد لله الله اکبر د دې ذکر چې موږ څومره زیات اهتمام کولای شو دا رقم دي او سره سره چې موږ د استغفار کثرت څومره زیات موږ استغفار کولای شو نو یقیني طور پر د دې ډېر زیات فائدې دي یو خو د ګناهونو د معافي ذریعہ ده او د دین علاوه د دې په ذریعہ باندې الله رب العزت د انسان چې کوم څومره تنګیانې دي د بیماری په صورت کې د مصیبتونو په صورت کې د حالاتو په صورت کې د رزق په صورت کې څومره تنګیانې دي الله رب العزت طریقې او الله رب العزت چې کوم د خپل د رحمت دروازې کولاوي نو د ذکر اهتمام د استغفار اهتمام او دغه شانتي
د قران مجید د تلاوت اهتمام د قران مجید تلاوت یقیني طور پر پورا کال موږ په کار چې موږ د اهتمام ساتو او په دې ورځو کې بالخصوص موږ چې ګندې د قران مجید د تلاوت اهتمام وکړو او دغه شانتي په دې ورځو کې موږ د روزو اهتمام وکړو ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې کوم کس په دې ورځو کې روزه ونیسي نو د یوې روزې چې کوم ثواب دی هغه د یو کال د روزې په مطابق دی یعنی دا کس چې پوره یو کال د روزې ونیسي صرف د یوې ورځې روزې نو کچري موږ دا نخر روزې ونیسو نو د نخو کالو ثواب او بیا چې کوم نخمه روزه ده نو دا یقیني طور پر د دې چې کوم ثواب دی هغه د 2 کالو دی یو تیر شوی کال او یو روان کال چې کوم ثواب دی نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي یعنی نخر روزې دي چې دا موږ ونیسو نو پوره د 10 کالو ثواب موږ تاسو ته ملاو شو څومره غټه ده ثواب خبره ده او د دین علاوه کچري زمونږ اساسو د قرباني اراده یا قرباني اراده نه هم وي عام کسانو د لپاره هم دا ده مستحب عمل دی کچري وختي غټ نه وي د زری ناب وختو یا د غچا د ترخونو وختو نه ګره دا غټ نه وي سلوي خلاص به نه تیریږي یعنی کم ټیم به تیر شوی دی نو په کاردار چې دا تاسو موږ کټوي په دې ورځو کې چې کوم دی خپل نکونه او چې کوم زری ناب وختي یا ترخونو وغیرہ وختي یا سر وغیرہ وختو دا چې کوم نه موږ کټوي په دې کې ثواب دی او کچري په یو حدیث شریف کې راځي چې یو کس قرباني نشي کولای هغه په دې ورځو کې خپل نکونه کټ نه کی خپل وخت کټ نه کی او بیا د اختر د مانځنه بعد کټ کینو دې کستا هم د قرباني ثواب ملاو شو څومره غټ د فضیلت خبره ده بهرحال چې چا وخت غټ وي بیا په کار دغه چې داغي صفایو کی په دې باندې څنګه نشته دغه شانتي په دې ورځو کې چې کوم کسان قرباني کې داغو لپاره په کار ده چې د قرباني اهتمام کوي قرباني کې حصہ واخلي دا قرباني واجب ده یو کس صاحب استطاعت ده هغه باندې قرباني واجب ده نو هغه په کاردار چې سوګي قرباني واخلي دا چې کوم عبادت ده دا واجب عبادت ده په موږ تاسو باندې چې کوم کسان سوق دي یعنی صاحب استطاعت دي او صاحب نصاب دي دومره مال ور سره ده چې د هغه مالیت 52 توله چاندي ترسي هغه سونا چاندي نقدي مال دغه شانتي اضافي چې کوم کور کې استعمال نه علاوه چې کوم مال له او دغه شانتي د استعمال نه علاوه نور چې کوم کورونه دي پلاټونه دي هغه شوي او دغه شانتي د مالی تجارت شو دا ټوټل ملا کې د دې مالیت چې کوم دي 52 توله چاندي یعنی 2.50 توله چاندي د دې قیمت ورسي په دغه صورت کې په دغه قسم باندې قرباني واجب ده او داسې قسمه قرباني کې او د دین علاوه د تهجد د موس په دې کې چې کوم دي په کاردار چې موږ د شپې سوق تهجد د موز اهتمام وکړو د ماسوتن موضوع او بیا د شپې یو ټیم کې لږ پاسو د تهجد موضوع یا د ماسوتن د منځنه بعد هم موږ تاسو تهجد موز کو ثواب ملو شي 2 رکعات کم سے کم د تاسو پرېښ وګي د تهجد موز چې کوم دي دا غي ته کوي هغه موز ادا کوي کم سے کم د دین علاوه بهتره دغه د افضل دغه د شپږ رکعات تاسو د تهجد موز په دې کې اهتمام وکړي ځکه تاسو مخه د ما فضیلت بیان کو چې په دې شپه کې عبادت کول په دې شپه کې عبادت کول په یو شپه کې چې تاسو عبادت وکړئ نو یو شپه چې کوم عبادت ته هغه د ليله القدر د شپې مرا ثواب لري په دې شپه کې چې موږ تاسو د نافل اهتمام کو د ذکر اذکار د تلاوت اهتمام کو نو ان شاء الله تعالی سبوي د ماسوتن موضوع د هغه نه بعد موږ لږ ډېر عبادت کو نفل وغیرہ کو بیا سار موضوع کو دا پوره شپه زموږ اساسو عبادت کې تیر شو او د دین علاوه د نخم چې کوم ذل حج ده د هغه د سحر مانځنه والی د 14 ذل حج د مازیګر پورې په هر مانځه پسې تکبیر تشریق ویل دا واجب دي د دې اهتمام کول په نارینه باندې چې کوم دي په आवाज بلند او دغه شان دي چې کوم زنانه دي هغه په کور کې په آهسته आवाज باندې دا تکبیر تشریق وی الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر ولله الحمد دا د نحم چې کوم ذل حج ده یعنی د اختر چې کوم روز د داغینه یو روز مخکې سمجھ کې خبره دي چې کومه ته یو عرفه ویل کیږي د هغه د سحر نواله د سحر نماز نوالی د 14 تاریخ د مازیګر پورې دا تکبیرات تشریق د اهتمام کولی بهرحال ویډیو وګد شو نو په دې حواله سره سو مهم او ضروري چې کوم خبري غما تاسو شیر کړي د دې خبرو ان شاء الله تعالی د دې اعمال تاسو اهتمام وکړي ان شاء الله تعالی د الله سره دې بس تاسو ډیر زیات قیمتي شي ځکه چې د الله رب العزت په در کې د الله رب العزت دا الله سره ډیر زیات چې کوم دي مقبول روزي دي محبوب روزي دي او په دې کې چې کوم عمل دي هم الله حضرت ډیر زیات محبوب دي الله حضرت دعا ده چې الله حضرت موږ تاسو ته په دې ورځو کې زیات چې کوم دي عبادت کولو توفیق نصیب کړي اجازه راکړئ السلام علیکم